بسم الله الرحمن الرحیم. کتاب الطهاراتی، کتاب دے د پاره د طهاراتو، کتاب دے په بیان د مسائلو د طهاراتو کی فی طهارات للطهارات. ملی سے لوک شی وته کتاب دا مصدر دیو مبنی للمفعول له معنی د مکتوب. کتاب معنی دا جمع کول، مکتوب معنی دا جمع کړی شوی. نو کتاب هم مسائل جمع کوي، لیکل معنی مفهومات جمع کوي، ځکه ورته کتاب وایي. نو کتاب په لغت کې په معنی د جمع کولو او مبنی للمفعول یعنی مکتوب دی. اصطلاحي تعریف د کتاب سره کتاب چاته وایي، به ور بسې باب دی، به ور بسې فصل له. نو کتاب ویل کېږي طائفه من المسائل. د فقه په اصطلاح کې کتاب ویل کېږي د مسائلو یو مجموعه او اعتبرت مستقله چې هغې ته اعتبار د استقلال ورکړلی شوی. څه معنا؟ مستقلې مسلې چاته نه محتاجه. څومره مسلې چې پکې د دې کتاب نه علاوه بل کتاب ته نه محتاجه. سواء كانت مستقلة في نفسها، بے برابر خبر ده که مستقل فی نفسها وی، لکه د لقطی کتاب کتاب اللقطه هغه بالکل مستقل دی. او یا داسې مسائل وی چې تابع وي د مابعد د پاره، لکه د طهارت مسائل چې دي دا مستقل دي خو تابع دي د مابعد صلات د پاره. او یا داسې چې مستتبع وي، داسې مسائل چې هغه مطبوع وي د ما قبل د پاره، لکه د صلات مسائل مطبوع دي مستتبع دي د ما قبل د طهارت مسائل د پاره. او یا یو نوع والوی به مت کتاب وی، لکه کتاب اللقیت کې یو نوع مسائل دي، یا ډېری نوع را جمع کړي، لکه کتاب الطهارت کې ډېری نوع دي. برحال دا مجموعه د مسائل د چې اعتبار ورته مستقل ورکړل شوی. برابر خبره ده که په نفسها مستقلی لکه د لقطي والا، او یا تابع د ما قبل وی، یا مطبوع وی، تابع د ما بعد وی، یا مطبوع د ما قبل د پاره وی، او یا د یو نوع مسائل وی خو اعتبار ورته مستقل ورکړل شوی، لکه د لقید یا د ډیرو انواع مسائل وی، لکه کتاب الطهارت کې ګڼ انواع دي خو ټول د مجموعي تور استقلال به معتبر شوی دی. پوه شولې به دا خبرې په مجمع الانهر کې دي. یو معتبر فتاوا ده د شیخ عبدالرحمن ابن سلیمان او معروف دی به شیخ زاده باندې. او دا مجمع الانهر کم کتاب دی د خیر سره فتاوا کې بل افتام کوله به بل راضی مخې ته. دا اصل کې شرح د ملتقى الابحر. خجی به د طهارت مسائل ولې مقدم کړه کتاب الطهارت. نو مولوی صاحب مشروعات دا څلور دي، دا به ان شاء الله وسامي کی تاسو له سنت په باب کې راشي، او اصول شاشي کی د سنت اخیری فصل کې تقریبا د دې بیان دي. نڅودي څلور. یو هغه دي چې خالص حقوق الله سره تعلق وي، لکه روزه نیول، مونږ کول. یو هغه چې حق العبد وي، د بنده د حق سره تعلق وي. به د بنده حق ول درې قسم دي. یو هغه دغه بدل لخوا هغه تقسیم بیل له بنده حق په درې قسمه لري. یو هغه چې خالص په کې الزام وي، نو رسول شاشي په سنت فصل باخره کې دغه بیان دی. یو هغه چې من کل الوجوب کې الزام نه، یو هغه چې من وجهین الزام من وجهین نه. دلته تقسیم بدل له څلور قسمه مشروعات دي. یو خالص حقوق الله دي، یو خالص حقوق العباد دي، او به دریم چې دواړه حق پکې حق الله وي حق العبد وي، خو حق د عبد پکې غالب وي. یو هغه چې دواړه قسمه یو حق الله پکې غالب وي. ټول مجموعه څه شو؟ خالص حق الله، خالص حق العبد، دواړه حق الله غالب، دواړه حق العبد غالب. مصنف رحمه الله حقوق الله مقدم کړي،
ځکه د طهارت او د مون مسائل حقوق الله سره تعلق ساتي او الله مقدم کوي وجه لعظمها ځکه د دیتا فضیلت ملاو دی به باغی کی صلات مخکی کوي څوک مخکی کوي صلات دې پورې راو رسیدلو کنه ناراضي لیک ترتیب بدل کې کوم چې نظمنګا نور فقهاو ذکر کړي علامه شامی وغیرہ هغه د سی وایي اصل کې مشروعات بنځه دی وایي اعتقادیات دی آداب دی او عبادات دی او معاوضات دی څو شو سلور شو کنه او مناکحات دی به وری اعتقادیات یو به آداب او به عبادات او به معاملات ہوتے ہوئے معاملات او به عقوبات پنځه شو په دې پنځو کې اول نمبر دی عبادات دا ځکه مقدم دي چې عبادت دی نو الله مخلوق انسان هم د دې لپاره پیدا کړي او ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون نو اعتقادیات او آداب او فقه کې واس نه کیږي غدي وا صدرې پاتې شو عبادات معاملات عقوبات عبادات مقدم کی ځکه انسان دې لپاره پیدا دی پوهه نه شولې به عبادت معاملات عقوبات هر یو په پنځه قسم دي عبادت پنځه قسمه صلات زکات صوم حج جهاد پنځه شو پدې کې صلات چې عماد الدین دی من اقامها فقد اقام الدين ومن هدمها فقد هدم الدين نو دا ځکه مقدم کو اعتراض دلته طهارت مقدم کړي صلات خو نه دی جواب طهارت شرط دی د صلات د بارا شرط د شی موقوف علیه د شی ا موقوف علیه د شی په موقوف معنی مقدم وینو کنه به ور بسید دویم څوک معاملات دا پنځه دي یو معاوضات مالیه دي به شرع دا معاملات دي یو مناکحات دي دا معاملات دي نکاحګانی دوشو معاوضات مالیه مناکحات او به ور بسید طریقات دي مړی نه مال پاتې شي او به ور بسید امانات دي شرکت کې دی یو کس سره د بل شریک مال وی امانت وی رب المال مال د مضارب سره امانت وی ودیعه ده وکالت د ټول امانات وی څو شو سلوټ شو پاتې شو کم معاوضات مالیه به مناکحات او به مې کوم ویلو طریقات او به امانات یو پاتې شو عقوبات خو مستقل شي دي زراعت بشي څلور یو پاتې شو به عقوبات دي عقوبات هم پنځه دي عقوبات څو دي عقوباتو کې اول نمبر قصاص دی به ورپسې حد زنا به ورپسې حد سرقه شغلا کړي لاس سکټ کوي به ورپسې حد قذف به ورپسې حد ردت څوک مرتد شي دا خپل حد دی ان قصاص هغه هم قتلېږي دا څو شو پنځه شو ایو باقي کې بعد شو کنه معاوضات مالیه مناکحات او مخاصمات دعوه چې دا کتاب دعوه برازي ان شاء الله کې هدايه بويو کې او طریقات او دغه شان امانات پوهه شولې به بهرحال څوک مقدم کړو عبادت به عبادتو کې څوک مقدم کړو صلات مې وجه ویلخه به کتاب الطهارت کې اعتراض داري چې طهارات جمع د طهارت د برګوري او طهارت خو مصدر دی مصدر مبارک من کافی کی ویلی المصدر لا يذكر ولا يؤنث ولا يثنى ولا يجمع مصدر خو اسم جنس وی دا نه مذکر کیږي نه مؤنث کیږي نه تسنیه کیږي نه جمع کیږي دلته څنګه جمع کړل او دا اعتراض دلته هدايه بيو کوم دی کتاب البيوع بيوع جمع راوړی دا الته می اعتراض دی نو الته جواب داسې کړی دی موحشینو چې به دې سیدا چې سیدا چې مصدر جمع کیږي نه خو کله کله جمع د دې د بر راځي چې دغه مختلف انواع ته اشاره وشي چې د بيو ډیر اقسام دي دلته طهارت اقسام دي کنه نجاست خفیفانه دي او که د غلیظانه دي حقیقانه دي که د حکمیانه دي کم طهارت دي پیږي به او چا یو قاعده بیان کړی ده چې کله مصدر باخیره کتابي لکه تلاوت هغه به جمع کېدل شي ښا لکه فقها وی کچا یو آیات ولستلو په یو مجلس کې یو سجده واجبېږي
آیات سجده ولوستل او که تلاوات ولوستل تلاوات ویلو یو آیات بار بار تلاوت شو مجلس یو به مو یو واجبی کی نلته څه ویلي تلاوت دلتم طهارت کې تاشته کنهشته نه دلته جمع کړل دغه سره ورسېدلې به او چا ویلي د طهارت نه حاصل بالمصدر مراد ده طهارت نه بس چې کوم پاکي راځي هغه یې دی خجی به طهارت بسمه سره شي طهارت دا نوم دا غشي د کوم سره چې پاکي حاصلېږي لګو اوبا او چا ویلی چې نه طهارت چې بزمه سره شي دا غزيتي او بچي او داس کې بعد دي شي غسل کې بعد دي شي ته وي او بکسره سره چې شي طهارت دا وس اصل کې علي ته وي لوټه دا وغيرها او که طهارت شي نه به مصدر د مطلق پاکي په معنا معنی پوه شولې به دا د طهارت لغوي قصې وي اصطلاحي تعریف را توکا واما شرعا فهي النظافه عن حدث وخبث دا ویل کېږي پاکي حاصلول د حدث نه حدث اصغر وي به اودس اودس وکي حدث اکبر وي جنابت کې غسل وکي او خبث یو زیدي بلید شوی دی بنجاست وینځي دوړو ته ویل کېږي اول قسمه ته طهارت حکمیه وي او د دویم کې یو زیدي ګنده دی وی دینځل وینه به د مثلا دې ته ویل کېږي طهارت حقیقیه هغه کوم یو ته نجاست حکمیه وي بل ته نجاست حقیقیه نجاست حکمیه کې چې طهارت راشي طهارت حکمیه ورته وي نجاست حقیقي چې راشي نه به ورته څه وي طهارت حقیقیه خنو سبب د طهارت سره هر شی چې کا تاسو ما دلګو ګوري د غیر پر سببي د بتا سره نه نه د بیان نه پس په سامي کې راشي یو حکم هم داسې نشته چې سبب ورلنی منځ د بار سبب څوک دی اوقات دی یو د وجوب نفسي وجوب د بار اسباب یو د وجوب ادا د باري تبل ان شاء الله راشي کا د حج د بار سبب څوک دی بیت الله دی د روزي د بار سبب څوک دی لکه شهر رمضان دی زکات د بار سبب څوک دی هغه نصاب دی د بای د بار سبب څوک دی د اسامي کې دی د بای د بار د څومره چې معاملات دي د بار د بقا انسان له باقي باندې کیږي چې بای شراک کوي نکاح د بار هم بقا ده نکاح چې ال بقاوي نو هر شی یو شی هم داسې نشته چې دغه سبب نه نه سبب د طهارت څه دی هغه وي وسبب وجوب الحدث بيودسي ده بيودسي نو ال درماني طهارت حکم دی او واجب ده چې دا د طهارت ختمېدلو د لپاره سبب شرط هم دی طهارت کله ختمېږي چې بيودس شي راځي کتاب الطهارات نو کتاب الطهارات ټیک دی هاذا کتاب الطهارات کتاب الطهارات ټیک دی خذ کتاب الطهارات قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم الآية ففرض الطهارة غسل الأعضاء الثلاثة ومسح الرأس بهذا النص ليس ما تلك متوجه شيء باودس کی فرائض سلور دی رکن وی ارکان په کیسو دي سلور هغه کې اول مخ وینځل دي دویم نمبر دی لاسونه وینځل تر مټو څنګهلو یم یعنی سره د څنګهلو دوا او دریم نمبر مسح ده مطلق مسح او څلورم نمبر خپې وینځل دي سره د گیټو دا داوا ده دلیل څه دا آیات دی ایو الذین آمنوا اذا قمتم اعتراض او جواب ته لغوک شي اعتراض دا دی چې اول خلق داوا کوي رسو دلیل پیش کوي دلته خو صاحب د کتاب اول دلیل پیش کړي رسو داوا ذکر کوي منګه فتاوا کې فتوا استفتاګانی لیکم داسې کې اول مسله ولیکو هغه داوا رسو دلیل لیکو حواله لنډه دا اول داوا به دلیل دلته اول دلیل دی دا څه وجه ده جواب ذکر کړی دی کتاب شروع کړي نو قرآنی آیات شروع کی ذکر کړي د لپاره چې برکت پکې راشي لتبرک اوس وخت شي الله جل جلاله فرمایا یا ایها الذین یا کسانو امنو چې ایمان امر وړه اذا قمتم کله چې تاسو ودرېږئ مونستا کله چې تاسو اراده وکړئ د مونځ او به او د سي فغسلوا وجوهکم نو به او د سوکي پوره کړئ د سیدایات مولوی صاحب راځي مختصر المانی کې بتا سو د یو قصه عائشه کې راشي یا براغلی نه ماته لغوه کې لري خړې راهمه مسله ده
لاندې چېړل هم ده دلته آمنو صیغه راوړې ده قرآن کې ځای په ځای داسې کېږي د یا ایها الذین نه پس صیغه د غایب راځي آمنو یا ایها الذین آمنو یا ایها الذین کفروا یو بیر راغلی لا تعتذروا اليوم بهرحال صیغه د غایب راځي داسې ده که نه ورپسې کومه صیغه راځي هغه د مخاطب یا ایها الذین آمنوا آمنو یا ایها الذین آمنوا اذا قمتم بیا پسې صیغې د چا راځي نو دا څه حساب دی یو بیر صیغه د غایب بیا د مخاطبي نه رسېږي نو واورئ منادا چې منادا هغه مخاطب ای ښه لکه زه د تواز کوم څه نوم دی ای طیبه دا مخاطب دی ته به صیغه د مخاطب راوړم اوبه راوړه داسې به نه یم اوبه دې راوړي داسې به وایم که نه اوبه راوړه نو منادا چې د مخاطب ای دې ته به صیغه د چا راوړي د خطاب دا مسله زده شوه یو مسله بله یعنی یوه قاعده نحوي بله قاعده نحوي دا د غله کیخ کا دل علاقه زم کړی دا خزي په دې خوب ولیدلې مخې سره به پرې کوي دا وایي چې دلته په سبق کې ودې کېږي نو په کټ کې هو په طریقه ولا ودې کېږي خزي د چې په کټ کې وده شولې بیا خو د اوسي لہذا په سبق کې وده شوي بیا هم د اوسي بره ګورئ جي دویمه مسله دا ده د نحوي تاسو به بار بار ویلي چې اسم ظاهر به حکم د غایب کیږي زید یقولو ګوره صیغه د غایب راوړه یقولو وی زید قائم هو قائم اسم ظاهر به حکم د چا کی نه دوه دعوی مونږ وکړلې ښه دوه مسلې ذکر کړلې منادا مخاطب به حکم کی اسم ظاهر غایب به حکم کی زده شوله نو اسم موصول اسم ظاهری ښه اسم موصول نو دا به حکم د غایب کې شو نو سله به د غایب والا راوړو یا ایها الذین سله راوړه آمنو صحیح شو کنه او به موصول سره د سله نه منادای موصول نو اس منادا شولا او منادا مخاطبي نبي قمتم وس به د صيغه د خطاب راوړي نه رسي به دا اعتراض منګه چې کله مختصر المانی ویلا یو بار نه مولا راغلی د اعتراض یې کړو موږ لنه راتله به بوې کول ته شکل لیکل شوی هم ده نو تر اوسه زما ذهن کې تاسو خبره باندې پوه شوي کنه نو منادا اسم موصول سره د سلینا چې منادا جوړه چې خو به خو مخاطب به به د صيغه د خطاب راوړي نه ځکه الله وی اذا قمتم راځي جی اذا قمتم معنا اذا اردتم کله چې تاسو اراده وکړئ کني چې څوک پاتېږي او د سپینې لازم ښه فغسلوا وجوهکم او دا الا او د څوک ملای چې سړی بیا ودسي اندام بکې روباسا وانتم محدثون حال دا چې تاسو بیا ودسي فغسلوا وجوهکم الآیات دواړه ویلې شي الآیات ولې کمل الآیات اتم الآیات آیات پورا کوم قدرې هشک اند سلیکلی وي وځي کی او آیاتوم ویلې شي الآیات بتمامها خجی ففرض الطهارة مخکې راځي جی فرایض د طهارت راته بیانې ټول برګورې د سلمه راځي چونکه شروع د نو فرض مو پیژنو فرض شاته وي دا هم د خیر سره موږ له حسامی کې راشي ټول قصې لګي چې حسامی کې د سیمالومیږي او د عظمت او رخصت بیان چې کیږي شروع کې د بیان کې نو نه غځي ملغوک شي اصل کې حکم په دوه قسمه کوم واجب حکم کی دا په څو قسمه دوا یو د عظمت و یو ته رخصت و دا د حسامی باسته یو ته څه وي عظمت یو ته وي رخصت عظمت خپل معنا د کلکواله رخصت معنا د اسانتیا عظمت اصطلاحي تعریف دا حکم ته ویلې کیږي یو په بل حسامی کې راځي ښه چې ابتداء مشروع وي دوا د بندگانو د آزارو سره تعلق نه ادري لکه منځ وکا څلور رکعاته هم ابتدایي حکم هم دی ابتدایي هم دی وزر مزر تعلق هم پکې نشته رخصت چاته وي هغه حکم ته وي یو چې ابتداء نه مشروع دوا معنا بدل کې راغلی لکه تیمم بدل کې راغلی لکه څلور رکعاتونو نه دوه رکعاتونو بدل کې راغلی سفر کې روزه نه نیول سفر کې بدل کې راغلی مینی سره دا حکم بدل کې دی کنه هغه حکم ته ویل کې یو ابتداء نه مشروع دوا او دریم د بدنګانو د آزارو سره تعلق وي عذر دی وبنشته تیمم وکا عذر دی روزه نشي نیولې ورکی که بس مینی سفر دی نه رسې به خبره
نو دواړه زده شو عزیمت او رخصت به د عزیمت هم څلور اقسام دی او د رخصت هم دی د رخصت هغه ګران دی به تبه کله وي مده خیرات تیمم ته چې ورسېږي به آیات کې نو عزیمت څلور اقسام دي یو د فرض وي یو ته واجب وي یو ته سنت وي یو ته نفل وي څوک پکې مستحب هم جوړي څوک پکې حرام او مکروه تحریمي مرو باسي د بل توضیح کې راشي ان شاء الله کا اما دا وخت شي نو په څلور اقسام کې اول نمبر فرض دی دلته فرض راغلی دی نو فرض په لغت کې دا هم لسراجي کې راشي لغت کې شپږ معنی دي دلته بایشه لیکل شوی په معنا د قطع راځي یقین نورم غني معنی دي په معنا د انزال راځي قد فرض الله لكم تحلته ان الذي فرض عليك القران انزل کله به بیان په معنا معنی دي قد فرض الله لكم تحلته ایمانکم بین الله غني معنی دي ښا یو معنی قطع ده یقین نو فرض معنی د یقین یعنی فرضی حکم یقیني نه زکه ته فرض وای اصطلاحي تعریف واوري فرض شاته ویل کېږي مولوی صاحب هغه حکم ته ویل کېږي یو چې په داسې دلیل ثابت وي چې هغه کې شبهه نه دوا یا د سی وای هغه حکم ته ویل کېږي یو چې په دلیل قطعي سره ثابت وي دوا قطعي او شبهه پکې نه یو شی دی دلیل قطعي چاته وای خبرې بس خبره راځي نو خلک وای دلیل قطعي هغه دلیل ته ویل کېږي چې قطعي الثبوت او قطعي الدلالت فيها ثبوت قطعي تواتر سره نقل وی لکه قران کې حدیث متواتری او قطعي الثبوت شو قطعي الدلالت هم کوم معنی هغه معنی هم دقي لکه د خاص کوم معنی د عام کوم معنی د ظاهر کوم معنی مفسر کوم معنی محکم کوم معنی د ویلي ظاهر نص کوم معنی دا ټول خپل معنی کې قطعي دي ظاهر حکم سره خپل معنی کې قطعي دي نص حکم سره خپل معنی کې قطعي دي دا زه به کلام دی ویل دا ټول درې څلور وړ حکومت د خپل معنی کې قطعي دي هر یو اگر شي رستم کې اختلاف هم دي اخیره کې به اختلاف هم ذکر کوي پوه شوي کنه به نو فرض هغه حکم قطعي حکم ته ویل کېږي چې هغه قطعي حکم چې په دلیل قطعي سره ثابت وي دلیل قطعي ما دلیل قطعي هغه چاته ویل کېږي چې قطعي او ثبوت وي قطعي او دلالت وي برحال فرض هغه حکم ته ویل کېږي چې په دلیل قطعي سره ثابت وي دای تعریف شو حکم د فرض سره فرض حکم دار اللزوم علما والتصديق قلبا لزوم بي علم به اعتبار سره علم به ډایرک راولي اوصل بلازمي ښه فرضي مسله ده یادې به او تصدیق قلبي به وي ځنه به معنی هم نازواله بیل شي نه دي کله کله یقیني سره پیژني خو به نه معنی لکه نبی علیہ السلام یقیني پیژندل علم او خو منلو نه يعرفون كما يعرفون ابناءهم ویږي کنه یو به کې لزوم به اعتبار د علم بل به کې لزوم به تصدیق یعنی لزوم به اعتبار د ځړه منی به او بل به لزوم به اعتبار د عمل کې به لہذا کڅوک په انکار کوي کافر جوړيږي او لزوم عملی دی کڅوک انکار نه کوي او نه کوي فاسق جوړيږي ته مقابله کې واجب دی واجب هغه کې لزوم اعتقادي نه کوي منکر نه کافر کیږي خو لزوم عملی وي لزوم عملی التویغه دا به ان شاء الله واجب کیږي ما دا واجب بیان چرشي نو التم کڅوک نه کوي فاسق جوړيږي بهر حال فرض او تعریف مم وکړلو لغوي او اصطلاحي حکم مم ویلو ورسېدل مثال یې سره لکه مونږ دینو مثال یې سره لکه دا او دسته او دا او دس شری دا مامور به دي او دا دې کې حسن لغیره دي کا او داس کې حسن د صلات د وجنه د وسو کو چې تاسو سامینه دی ویلي انداز نامر په بیان کې راځي ازي ففرض الطهاره نو فرض د طهارت چي دي لاندې ولري مزیدار بیان کړي تاسو لګو ګوري طهارت کې تفسیر او لغتن فین نظافت خلاف کې حدث راځي سبب وجوب صلات دي منګه مخکې څه ویلو سبب د طهارت څوک دی حدث دی نه دغه باندې چاره دم کړي نو د سی وای سبب د طهارت څوک دی صلات دی نه صلات ولی مشروع دی مونږ کو کنه یار خجی او شرط ولا څه دی مخکې او رکن د طهارت دغه څلور دی مونږ بیان کړه ففرض الطهارة غسل الأعضاء الثلاثة هغه وینځل دي د اعضاء دریو اعضاء وینځل دي ورپسې
والمفروض فی مسح کوم دی کې راغلی ده والمسح او به مسح ده درې اعضاء انزل یو مسح ده به د غسلم تعریف کې غسل چاته وي د مسم کې خلک رستوي گئی تاسو د دې غسل لغت ته لګوګوري غسل کبه زمې سره شي غسل شي دا نوم دا غوبو د کوم وبو باندې چې خلک او دس کې اعلان بي دغه شان غسل ته تمام بدن وینځلو تم وي او که په کسرې سره شي غسل کوم شي سره چې خلک غسل کوي لکه صابون وغیرہ اغه ته وي او که فتحې سره شي غسل غسل مطلق مصدر دی غسل کولو ته ویل کیږي پوه شولې به دلته مصدر ولا معنی ده الته قدرت کې موږ یو مسله کړې د چې کله به غسل وایو کله به غسل وایو ول د رسې ویلې دي ته بر دې مضاف الیه ته ګوري چاته نسبت شوه که نسبت مغسول ته شوه به غسل به اما غسل به غیر معنی به زمه وي لکه غسل المیت قران می ویلو کچری نسبت شوی اضافت شوی مغسول ته کوم شي ته چې غسل ورکول کیږي غیر ته به غیر معنی فتحه وي غسل المیت او که نسبت شوی غیر مغسول ته لکه جمعه ته به غیر معنی زمه وي غسل الجمعه غسل د جمعه لپاره پیږي به برحال مسله دا چې کله کل بدن ته نسبت وشي به د غسل وي او کنه یو عضو ينزل به تسوي غسل کا نوورا ففرض الطهارة غسل الاعضاء نګوره د کل بدن مسله نه ده عضو ده انزل الاعضاء دريو خوسره تر دي غسل تعریف وکړه غسل چاته وي لګ برو ګوري جی غسل خپل معنی ده فیول اصطلاح کې غسل ویل کیږي په عضو باندې وبت فیول داسي چې ساز کیته کم از کم 2 وساتي کم از کم 100 ساز کې علامه شمی وي 2 ساز کې کا تقاطر سره او که ساز کې ونه ساتي او په بدن باندې لون لاس وغیرہ راکاږي به غسل نه یغي د به مسوي ځکه مس تعریف را روان دي نو غسل څه تعریف دي هو الاساله مع التقاطر تیول د وبو سره د دینه چې کم از کم 100 قطري و تویشي دوخه اور بسې د مس تعریف کوي مس چاته هو الاصابه خپل معنی د ټچ کېدل اصطلاحي معنی د لون لاس د عضو سره ټچ کول لون لاس په عضو معنی رخکل خو بغیر د څاڅ کو نه ځکه که څاڅ کې شی به څه جوړیږي هغه د غسل جوړیږي پوه شئ به نشون کې درې اعضاء مغسوله او د غسل تعریف مکو یو عضو پکې د مس او نه د مس تعریف مکو غسل د دې خبري بیان کړي چې په غسل کې اول نمبر انزل د چاري د مخ نو مخ به څومره انځو مخ حد څومره دی دغه بیان کوي بس په کونو څنګه نه پوره کیږي